Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Razu start ta aw sitting ta sitting ki munga tir das ki da operating security ban khabar ukde nan ease of access ban khabar ko ease of access ke dir commando na kho zyada da ga waqt munga istemal ho chikal de chastar ki zayif ho si likal aur sahi nakhkari ya ya rang sar masalan mushkil lari rang ki sahi text malum ho le nishi ya masalan nur mushkilat tar ya la sikar na kai اغه غواړی د کمپیوټر نه پر هاتې سره استفاده وکړي د ایز اف اکسس کمانډ موږ دغه لپاره استعمالو دا په درې برخو تقسیم شوی دی یو ویژن دی یو هیرینګ دی یو انټراکشن دی موږ اول راځو وبخي ویژن باندې کار کوو ویژن کې موږ سره اول ډیسپلی دی ډیسپلی باندې شکل تاسو کلګو کې دلته ګوري اولین کمانډ موږ سره دا دی چې تاسو غواړی دغه د سکرین د لیکل چې تاسو ګوري کدا اوسی کبل ځکی رائټ کلیک چې کوي دا ستیکل عموما د تاسو د کمپیوټر کې څومره لیکل صفې خلاصوي پروګرامونه دغه سایز د ټیکس سایز که تاسو غواړئ زیات کې غدي نه زیاتیږي کورل تر کې میک ټیکس بیګر نو زه راغلم فلن سایز سل فیصده دی زه ورته دا څکه یو سلو شل فیصده کا چې لږ سره لیکلو سایز زیات شي زه مثلا سپینګرایم صحیح راته نه معلومیږي یا کمبل مشکل دی اپلای باندې شکل تاسو کلیک وکړئ پلیز ویټ ویل لږ سره انتظار وکړئ وګورئ دا لیکل څه شو غټ شو کنه غټ شو که بیرته غواړئ دا نارمل شي بیرته راځي دا سل فیصده کې اپلای کلیک کړئ اوس وګورئ لیکل واړه شو نو دا مهم کمانډ زیاتره کسانو ته لیکل نه ښکاري یا چې کله تاسو کمپیوټر کې ګرافک انسټال کړئ ډسپلی سیټنګ چې واخلې زیاته کې مثلا لیکل ډیر واړه ښایي آیکنونه نو دې ځینې کولی شي ټیکس سایز زیات کړي بیا صرف ټیکس سایز آیکنونه نه زیاتې غټېږي ټیکس لیکلو سایز د دې عنوان هم دغه شی دی وګورئ لیکلي میک یور ډسپلی ایزیئر ټو سی دې آپشن په واسطه باندې تاسو کولی شئ دغه ډسپلی نه دی چې تاسو ته ښکاري دا تاسو کولی شئ داسې حالت ته واړوي چې تاسو په اسانۍ سره هغه کتلی وشئ وی پیژنئ نو بل دلته لیکلی دی ګوره میک ایوریثینګ بیګر دا خو صرف دې دپاره چې دا لیکل ډسپلی ده که غواړئ ټول مای کمپیوټر کې چې آیکنونه دي مثلا نور مسایل دي دا ټول غواړئ دغه لیکل زیات شي غټ شي که نه نو اوس فلن سایز ستا د کمپیوټر د ټیکس سایز څومره دی ګوره چینج د سایز آف اپس ان ټیکس ان د مین ډسپلی که پروګرامونه دي که لیکل دي د دې ټول سایز سره سل دی زه ورته یم دا وخت یو سل پنځه ویشت یو سل پنځه ویشت لکه ګوره دا آیکنونه دلته غټ شو که نه شو سټارټ بټن و دا شیان ټول غټ شو هلته صرف لیکلو نو که چیرې ته موافق یې په همدغه حالت کې اپلای پرېږدم داسې اپلای بټن نه لري پرېږده بس همدغه سایز شو زه ورته یم چې نه دا خو بیخي ډیزاین بدل کړو ورته راځم بیرته سل فیصد اخلم ریکومینډیډ کمپیوټر وای زیات خلک هم دې نه استفاده کوي سل فیصد دا ریکومینډیډ موږ هم تاسو ته پیشنهاد کوو ما هم دا واغسته وګورئ تاسو آیکنونه واړه شو که نه شو دا وګورئ پروګرامونه آیکنونه ټایټل بار ټول شیان واړه کیږي نو دا هم د آیکن دپاره هم ټیکس دپاره وو او دا صرف ټیکس دپاره وو خط دپاره وو ورپسې دغه زما د کمپیوټر ډسپلی دغه رڼایي که چیرې کمزوري اوسي تاسو ته صحیح او تصویر نه ښکاري نو کولی شي تاسو دې ځینې هغه برایټنس دا زیات او کم کړي مثلا دا اوس وګورئ هلته نه معلومیږي ځکه چې هغه چې دی دویمه ډسپلی ده تاسو زما کمپیوټر ته وګورئ دلته چې زه دا هغه کوم ګوره رڼایي زیاته شوه ګورئ رڼایي زیاته شوه او چې کله بیرته هغه کوم رڼایي کمیږي نو دا ډېر لپاره استعمالېږي که چیرې غواړئ چې ته خپل د کمپیوټر برایټنس کم زیات کړي ما څه کړه دلته مې اتیا فیصد ورته انتخاب کړو اتیا فیصد مې انتخاب کړو او متوجه اوسئ چې کله څومره تاسو د خپل د کمپیوټر رڼایي زیاتوئ په هماغه اندازه باندې تاسو د کمپیوټر چارج هم زیات استعمالوي صحیح ده تصویر کوالټي کې کیږي نو ما اتیا فیصد واخیست ځکه چې داسې نه شي سترګو ته څه مشکل جوړ کړي ماته د دې لاندې د هر یو کمانډ لاندې بعضې نورې آپشن دي ګوره دلته لیکلي دي دې ځینې خو موږ کولی شو چې آیکنون او سایز د ټیکس زیات کړو خو که چیرې غواړئ چینج د سایز آف اپس ان ټیکس آن ادر ډسپلی نور مربوطه کمانډونه چې ډسپلی مربوط کېږي هغه تاسو دې ځینې بدلولی شئ ګوره په دې باندې څه کلیک کړم دا درس موږ ویلی دی بیرته ما ته هغه درس راوړې موږ ویلی چې ډسپلی کې چیرې ساؤنډ کې چیرې نوټیفیکیشن چیرې سلیپ څه کار کوي دا شیان مو ویلو کنه نو دا هغه نور لینکونه دي چې دلته دې مربوط کېږي ارتباط سره لري که هغه خلاصوي هغه کې تغیرات راوړئ کولی شي بل لیکلی سمپلیفای ان پرسنلایز ونډوز که چیرې غواړئ دغه ونډوز دا صفه د خپل کار کول په ونډوز کې دا ساده کوي تاسو پرسنلایز کې خپل په طبیعت واړوئ او سمپلیفای ساده یې کوي نو دا کمانډونه دې لپاره دي ګورئ
देखिए अवल छे लिखली शो एनिमेशन इन विंडो कचीर ता पदे बने क्लिक कड़े नुकल जिते उछिए क्लिक कए उछिए खलासी और रकम हरकत वर के एनिमेशन तो वर के जोर तम चेयर दा हमेशा आनी गैर फाल नहीं बल शो ट्रांसपेरेंस ट्रांसपेरेंसी इन विंडो गोरे दिल तो उस दा सफ दे दा जे गोरे दिस योर रकम ट्रांसपेरेंट खपल तस्वीर न दे दो तस्वीर है जे शिवी दिस दे ट्रांसपेरेंट वे कचीर ता सु बन केदा आ तस्वीर खत्म शो सिर्फ मा यो रंग की देता ट्रांसपेरेंट न दे یعنی سو تصویر چې یو ځای تاسو یو چاته کوي هغه د ټرانسپیرنٹ وای یو تصویر لس فیصده بل تصویر شل فیصده یعنی د یو تصویر شاته بل تصویر معلومیږي تاسو ته که غواړئ هغه رنګ هغه ډیزاین په دې واړوي پرې کلک کړئ لږ ځای ګور ام ټایټل بار ام آیکنونه ام ډسپلی ټول شیان ټرانسپیرنٹ شو یعنی سو تصویر مکس شو یو ځای شو سر ورسره یې لیکلی دي اټومیټیکلی هایټ سکرول بار ان ونډو ګور دلته موږ سره سکرول بار شته اوس هایټ دی ګور دا شته دی خو هایټ ویني اوس را پیدا شو که دی خو ته زرای شم یا څو دقیقې کار کوم هغه هایټ کیږي کته هایټ شو که غواړي چې نه دا اټومیټیکلی دې نه هایټ کیږي دا دې دایمي همداسې اوسي دا غیر فعال کا اوس ګوره دلته هم سکرول بار پیدا شو دلته هم سکرول بار دغه ته وایي چې صفحه ښکته پورته دغه په واسطه موږ وړو یو ورټیکل عمودي سکرول بار یو هوریزنټل افقي سکرول بار زه ورته وایم چې دا آف نه ښه نه دی دا دی همیشه آف ښه دی آن ښه نه دی ځکه چې کله کله سړی کنفیوز کیږي دا چې اوسي تیار معلوم شي چې سکرول بار چیرته دی دا همداسې آف پرې دی بل دغه نوټیفیکیشن چې ما درته وویل که چیرې تاسو غواړئ چې یو موضوع په باره کې تاسو ته مثلا کمپیوټر نوټیفیکیشن څو ثانیو دپاره درته وښیي ګوره که تاسو پام کړی دلته ماته یو میسج راغی کله چې زما کمپیوټر کې یو وایرس پیدا شي دغه کونج نه دی دا د نوټیفیکیشن په ځای دی ګوره دلته لیکلي ټو نوټیفیکیشن دوه نوټیفیکیشن یې ماته راکړي دي څه شی دي یو ادار دا نوټیفیکیشن دی او بلکم بل دا د وای فای چې ته ورسره وصلې به دا سکیور نه دی دا نوټیفیکیشن یې راکړی دا میسج ماته دلته راکوي دیزي کې نو دا میسج چې ماته راځي دلته څو ثانیو پورې تا ته وښیم دا میسج پنځه ثانیو پورې اوه ثانیو پورې که ته وایي چې نه دا د حد اقل ډېر ثانیو پورې ماته معلوم شي داسې نه شي زما فکر بل چیرته وي او کمپیوټر ته پام نه یا نوټیفیکیشن راکړي یو مهمه موضوع سي همداسې تېره شي نو کله چې یو نوی موضوع ستا کمپیوټر کې کېږي یا ونډوز اپډیټ ضرورت دی یا بل شی نو ډیر ثانیو پورې هغه میسج تا ته د کونج کې کمپیوټر ساتي تر څو ته وګورې دا تر تقریبا پنځه ثانیې د څو ثانیو پورې پنځه دقو پورې تاسو کولی شئ انتخاب کړئ نارمل عادي شکل باندې دا پنځه ثانیې دي ځکه پنځه ثانیې نو زیات فکر نه کوم چې یو میسج سړی دلته پرېږدي چې تاسو وګورئ نو ما مور ته پنځه ثانیې واغستې بلکې تاسو پام کړئ زما ډیسکټاپ تصویر دغه تصویر دی ګورئ دا زما ډیسکټاپ تصویر دی که تاسو غواړئ چې دا د ډیسکټاپ تصویر دلته ونه خیده ته ګور دا بعضې رنګونه شیان دغه شته پکې دا بند کړه دا هم چې بند کړه ډیسکټاپ تصویر رنګ څه شو ختم شو ورک شو که وایي چې نه دا ښه دی اوسي بیرته په دې باندې کلک ورته شو ډیسکټاپ بیکګراؤنډ امیج هغه تصویر هم دلته تاسو ته کوي چې څه رقم رنګ دی څه رقم نه دی او بیا که چیرې تاسو غواړئ پرسنلایز ته راشئ چې پرسنلایز مونږ ویل دی په دې کلک هغه لینک خلاصېږي ته دا و ډسپلی کوم سوال خو نشته پکې ماوس پوینټر دغه ګورئ اے دا پوائنٹر دی ګورې یو موږ سره کارسر دی کمپیوټر کې یو موږ سره پوائنٹر دی مزه دې د لیکلو سایز لږ زر زیاته ومه دا مو دا چې ګورې دا د خوځي کې داسې دا لیکلو سره چې ګورې دا لیکل دې ته کارسر وای او دا ماوس دې ګور دا دې ته پوائنٹر وای دا ویني دا تیر غونې چې دا پوائنٹر دی دا آپشن چې دی دا ماوس پوائنٹر سره ارتباط لري دلته چې کوم کار کیږي دیسی کې په دې مې کلک وکړو اوس ما ته وایي ستا د پوائنټر سایز دونه دی بعضې کسان وایي چې د آیکن لږ زر سایز غټ شي ښه صحیح دی ځینې کولی شي تاسو پوائنټر سایز غټ کړي اوس وګور سایز څه شو غټ شو ته دې اندازې پورې اخري اندازه باندې تاسو دا غټولی شي زه ته چې نه دا خو بیخي نو د بلې دنیا خلک دا دونه زیات صحیح ده همدغه زه ورته وایم چې یاره دغه اندازه باندې به صحیح په کوم اندازه چې تاسو انتخاب کړو ګوره بعض ځایونو کې تاسو که وګورئ چې کله تغیرات راوړئ سیف بټن ای هلته یا اپلای بټن ای خو بعض ځایونو کې نه وي دا په دې معنا نه ده چې اپلای بټن نه وه سیف بټن نه وه تاسو تغیرات راوړئ هغه تغیرات نه تطبیق کیږي نه اوس ګور کله چې زه تغیرات راوړم په هماغه دقه تغیرات دلته تبلیغ ګور راځي په دې باندې بدل شو نو دلته سیف او اپلای بټن نشته نو دا ضروري نه ده چې په هر ځای کې کمپیوټر کې تاسو سیف او اپلای بټن ولرئ تر څو تغیرات تطبیق شي په هغه باندې کلک وکړئ تطبیق شي بل پوائنٹر زما اوس دغه شکل کې دا تاسو ګورئ دې شکل کې دی دا اوس دغه انتخاب شوی دی که چیرې زه دا واخلم ګوره رنگ به مکمل تور شي بلیک بشي پوائنٹر مکمل بلیک شو زه ورته چې نه دغه شکل باندې شي نیمه بلیک نیمه ترانسپیرنٹ دی دا
ګور دې ته انورټډ وای برعکس مخکې چې شی وو مخکې چې بلیک وو اوس چې کوم ځای کې سپین اوسي رنګ هلته تور کیږي خو چې کوم ځای کې تور رنګ وي هلته دا خپل ځان سپینی چې معلوم شي ګوره زه دلته لاندې راغلم ښه اے دې ځای کې سپین شو دا تور دی دا ساحه کنه خو چې کله سپینې ساحې ته لاړ شمه هلته بیا خپله توریږي دا اوس ګوره دا د دې علت دی نو زه بیرته دا نورماله ما پخوانی اخلمه او که غواړی چې رنګه اوسي دې ځای کې رنګ هم شته کسټم باندې کلک وکړي کلک چې دې وکړو زه ورته یم رنګ ورته ورکوم دغسې رنګ دي اے دا رنګ شو خو چې کله بیا بل ځای ته ځي بدلیږي را بدلیږي ګور خو دا چون ترانسپیرنټ موږ نه دی اغستی اوس ورته یم دا رنګ دي نو دا رنګ به راځي ګور اے صحیح ده نو که وایي چې نه بیرته هماغه عادي حالت ډیفالټ وایټ سپین دي نو دا ډیفالټ دی بل چینج ټچ فیډبیک زه چې کله چې ټچ کومه که نه شو ویژول فیډبیک اراؤنډ د ټچ پوینټ وین آی ټچ د سکرین کله چې دا هغه دپاره راځي ټچ سکرین دپاره راځي ښه چې کله زه دا سکرین ټچ کومه یو رقم ویژول هغه ښي درته یو رقم حرکت راځي ستا په سکرین که نه چې ټچ سکرین نه اوسي هغه دپاره دی که ته وایي دا دې آف وي اے دا بند کړه پکې او که وایي چې نه دا دې فال وي دا هغه کمپیوټر دپاره چې سکرین وي ټچ یې هغه دپاره استعمالیږي نو که دا دې کلک وکړو میک ویژول فیډبیک فور ټچ پوینټ ډارکر اینڈ لارجر که په دې باندې دې کلک وکړو نو دغه پوینټر نه دی دا پوینټر که چیرې زمونږ ټچ اوسي دغه پوینټر دا ګورې دا که چیرې ټچ اوسي نو که چیرې زه مثلا دا سکرین زما ټچ کیږي هغه کیږي دا پوینټر لارج کیږي او هغه کیږي توریږي داسې مثلا کول طریقې میک ویژول فیډبیک فور ټچ پوینټ ډارکر اینڈ لارجر نو که چیرې زه دا غټوم هغه کوم یو رقم ویژول فیډبیک ورکوي نو ماته یو حرکت ورکوي چې زه پرې پوه شم خو زه دا بیخي بندوم په دې خاطر دا د ټچ سکرین دپاره استعمالیږي موږ تاسو ته ضرورت دې ته نه لرو بل کارسر دی کارسر مې مخکې ورته وویل که نه دا کارسر ګوري دا حرکت چې کېداسې دلته ګوره دا شکل یې دقسې دی دا زما دا کارسر چې ګوري شکل بدل شوی دا ولې بدل شوی ځکه دې ځینې تغیرات پکې راغلي اوس ساده دی زمونږ کارسر دا ټیکس کارسر نه دی دا ساده دی که چیرې غواړي دا رنګا کوي ټرن آن ټیکس کارسر انډیکیټر نو په دې باندې دغسې انډیکیټر ورته ورکوي ګوره انډیکیټر یعنی چې معلومیږي به تاسو ته په دې کلک وکړي اوس راځي تاسو صفحه خلاصه کړي یو انډیکیټر ورته ورکړی وین معلومیږي چې زما کارسر کم ځای کې دی دا هغه حالت لپاره موږ استعمالو چې کله موږ لیکل زیات کړي اوسي زیات لیکل هم کړي او موږ ته معلومات نه کیږي چې زمونږ دا کارسر په کم ځای کې دی ګوره زه بهر راغلی یم کارسر لاندې دی نو په دې پوهیږو چې دلته کارسر نشته خو که چیرې لاندې شو بیا معلومات کیږي چې کارسر دې ځای کې دی نو دا انډیکیټر تا ته مشخص کوي که وایي چې نه دا بند کړه کولی شي دې ځینې سایز هم زیات کړي زه تم چې دا کارسر سایز دومره دا ایسته که دا زنانۍ رنګونه ایسته که دی نو دا بندوم بیرته نامه بیرته عادي حالت ته راغی ګور عادي حالت ته راغلی دی نو که چیرې غواړئ بیا تاسو دغه حرکت چې کوي که نه ګوره یو دوه درې دا د کارسر چې حرکت کوي د دې دغه سایز دغه شکل یې غټول غواړي چې لږ ذره غټ ځای ونیسي چې موږ ته معلوم شي چې دا چی دی دا کارسر دی که نه دی نو بیا تاسو دې ځینه کولی شئ چینج د ټیکس کارسر اپیرینس دا شکل غواړئ چینج کړي ځینه کلک وکړي اے ټیکنس دا ګور ټیکنس زیات شو د یو حرف په اندازه شو اوس زه چې زلته کله راځم ګوره یو حرف په اندازه باندې ځای نیولی مخکې ساده خطو نازک بیرته راځم ورته یم چې نه دا د هماغه نازک حالت کې اوسي صحیح ده او دې ځای کې د هغه هم ورته څه کوم کموم ورته دونه اوسي اپلای کلک کوه اوس وګورئ بیرته عادي حالت ته راغی دا موږ سره ټیکس کارسر دی بل مګنیفایر دی مګنیفایر اصلا ضربین غوندې شیشه که چیرته غواړې ستا په کمپیوټر رهی شي بعضې وخت کې زه چیرته درس ورکوم مثال په طور باندې دلته زه درس ورکوم بره ټیکس ډېر نازک دی یو کس وایي استاد دا موږ ته نه معلومیږي نو زه څه کوم هغه ضربین د دې په مخ را وړمه چې دا تصویر غټ شي دا لیکل غټ شي څوک شاته وګوري مثلا زه وایم چې یاره دلته وګورې دلته لیکلی ماوس پوینټر یې لیکلی خدا چا تاسو ته هغه اخیر ځي کې کس ناستې نه معلومیږي هغه ماته استاد نه معلومیږي زه څه کوم مګنیفایر ان کومه مګنیفایر څنګه ان کیږي کمپیوټر کې شارټ کټ کې چلا ونډو بټن ونډو بټن کمې بټن ته ویل کیږي دا بټن چې ګور دي ته ونډو بټن وایي کیبورډ کې څو څو ځله مې تاسو ته ویل دا ونډو بټن ده دا چې ونی شي تاسو او دا پلس بټن باندې کلک کړئ مګنیفایر ان کیږي فعال کیږي ضربین فعال کیږي په دې مې کلک وکړئ ضربین چې ما د کمپیوټر څه شو فعال شو دا اوس وګورئ
زراسم الکه کم زرت دارته نه معلومیږي نه خاري کنه خاري نه استاد نه معلومیږي بیا کنټرول مثبت کی باندې کلیک نور دا غټي دی جنم کول شته سه دل تراشه کمپیوټر لګ زر مصروف شو دی جنم څه کی دام لیکل ګور اوس لګ سره غټ شته ګور نور مړ سه خاري ته او خاري ته اوس معلومات ماوس پوینټ دا زره بین زبې تراسم دی جن دا ورته چې بیرته ولا کړه 300% نه 200% 300% شو بیرته صحیح ده نو دا مګنیفایر د قزینه فعال کیږي دلته چې کل راغلی وګورئ فعلاً مګنیفایر څه شی دی آف دی غیر فعال دی زه ورته دا فعال کړه چې په دې کلیک وکړه مګنیفایر خپله راغی دا سکور راغی دا دی کوم ځای غواړئ زوم ان زوم آوټ کړئ صحیح ده په هماغه ځای باندې زه کلیک کوم خو دا چون دا دلته ریکارډ هم شروع دی مګنیفایر چې ان کوي کمپیوټر لږ زره ضعیفه کوي سلو کوي دا زموږ نو څه ګورئ زه ورته چې دغه ځای زه غواړم مګنیفایر باندې آن غټ کړم مثبت باندې کلیک کوم هماغه ځای څه کیږي غټولی شي هماغه ساحه راوړه ګورئ دا دی بیرته په دې کلیک کې مګنیفایر وړکی شو که غواړئ چې بیخي مګنیفایر بند کړئ او دا ګورئ دا زه بټنه چې دلته دې باندې کلیک کړي مګنیفایر څه شو لاړه بند شو دا همدغه هغه ته چې لاړ شي ایز آف اکسس ده ایز آف اکسس کې څلورم کمانډ دی اول ډسپلی ده دویم ماوس پوینټر دریم ټاکس کرسر دی بیا مګنیفایر دی او دلته م ګورئ تاسو ته نقل درکړی دی نقل چی را کړی ګورئ مګنیفایر ما بند کړی دی صحیح ده ما ته وایي که چیرې پریس د ونډو لوګو کی دې ته ونډو لوګو کی یا ونډو بټن ویل کیږي دی باندې چې کله کلیک وکړئ تاسو او مثبت بټن ورسره ونیسئ پلس مثبت بټنه ټو ټرن آن مګنیفایر اوس ګورئ مګنیفایر بند دی دلته غیر فعال دی خو چې کله زه ونډو بټن ونیسم او پلس بټن باندې کلیک کړم مګنیفایر خپله آن شو فعال شو صحیح ده نو که چیرې ته وایي چې نه نه استعمالوم کلوز بټن باندې کلیک یعنی هدف دا دلته تاسو ته نقل درکوي که چیرې یو خودی ځینې تاسو کولی شئ مګنیفایر آن او آف کوي یو تاسو شارټکټ کی باندې هم کولی شئ شارټکټ کی څه شی ده دغه بټن ده چې ما تاسو ته ویلی دغه ده یا دې ځې باندې کلیک وکړه او یا راځه بیرته دې ځې باندې کلیک وکړه خو که چیرې تا مګنیفایر آن کړه مثلا ګورې ما مګنیفایر آن کړی ونډو بټن هغه باندې کلیک وکړه مثبت ونډو بټن مثبت بټن باندې کلیک مګنیفایر آن شو کنه فعال شو خو دلته یو بل شی مونږ ته ویلي دي که چیرې ته غواړې دا مګنیفایر بند کړې بیرته دلته ګوره پریس د ونډو لاګ ان کی پلس اسکیپ ټو ټرن آف د مګنیفایر دا زه غواړم بند کړم ونډو بټن نیسم اسکیپ وهمه مګنیفایر څه شو بند شو کنه شو بند شو نو دغه تاریخ نه تاسو کولی شئ مګنیفایر آن کړئ او آف کړئ مګنیفایر څه لپاره استعمالیږي د یو ټیکس زوم ان زوم اوټ کول د پاره مخ کې راوستل شاته راوستل د پاره صحیح دي چې موږ ته نخ کاری مخ کې راوړل د ټیکس ماته بل دې زنم کول شي تاسو ګوره زه چې کله زوم کوم زوم نو مطلب چی شي ګوره مګنیفایر می فعالک مګنیفایر فعال شو کنه صحیح ده فعال شو زه غواړم چې د لیکل زیات کم کله چې مثبت باندې کلیک وکم تاسو ګوره د لیکل 100% زیاتیږي ګوره 100% زیاتیږي ګوره وصل دي چې په مثبت کلیک کم 200% شو ولی زکه تا ورته دلته فیصدی ته نه کړی دا زور تم چې نه چینج زوم لیول د سمره وسی دا دی وسی دیز دم کول شو بخی دا دی دلته دی ډیفالت سل دی زور تم چې دا لس لس فیصد زیاته و یو د فصل اندازه من زیاته و ګور دلته زوس چې کله مثبت بټن باندې کلیک کوم یو سل لس شو بیا کلیک کوم یو سل شل شو نو دا اوس خدای زکه غبل بیخی اوري بس سل فیصد زیاته ولا او بل دیز نم تکول شي دا زوم لیول زیات کم کی گاور وګورئ تاسو اے یو سل شل یو سل دیش هغه ځینم کیږي او دې ځینم کیږي او دا چې دې د پاره چې کله تاسو یو دفعه زیاته وي کموي څومره اندازه باندې زیاته کم شي سوال خو نشته فکر ښه بیرته راغلم د مګنیفایر نسکه بند کو زیاتره وخت چې کله تاسو ریکارډ کوئ یا پانتون کې درس ورکوئ نو کم شاته کسان چې ناست یغه ته موضوع نه معلومیږي نو مګنیفایر فعال کوي هغه ته بیا ټول شان ښکاری اسکیپ بٹن کیبورډ کې دغه بٹن د اسکیپ بٹن ودا ګوري اے دا بٹن چلا دا اسکیپ بٹن دا هر کار چې تاسو غواړئ کینسل شي مثلا تاسو سیف یو چی سیف کوئ کینسل کوئ اسکیپ کلیک کینسل کوي یو شی کاپی کرا وند اسکیپ کلیک کینسل کوي تا صحیح دا اسکیپ بٹن دې لپاره استعمال دي ور سره لاندې وګورئ تاسو بٹن نور اپشن نور هم دي کنه دلته نور ډیر اپشن دي پکې بل لاندې لیکلې موږ ته سٹارټ مګنیفایر افټر ساين ان زور تم چې کله زه یو یوزر جوړوم د کمپیوټر کې خپل عزت خپل کمپیوټر ته ساين ان کېګم لاګ ان کېګم مګنیفایر د خپل اټومیټک ماته شي شي فعال شي دا غو وخت مونږ استعمالو چې کله زما ستر ګډې ضعیف دي زه کمپیوټر نه استفاده کوم ته هر وخت چې کمپیوټر چلانو
مګنیفایر دی تیار فعال دي ته ضرورت نشته چې لاړ شم کنټرول هغه ته سیټنګ ته سیټنګ ایز آف اکسس ته لاړ شم هلته بیا څلورم آپشن مګنیفایر انتخاب کړم نو دا دې دپاره استعمال کوي کوی چې نه دا دې نه غیر فعال کوي او سره لاندې لیکلي سټارټ مګنیفایر بیفور سائن ان فار ایوری ون صحیح ده چې دین مخکې چې زه خپل کمپیوټر ته لاګین شم کمپیوټر مې چالانه کړ یوزر مې فعال یوزر چې تشریح شم هغه ته یوزر ځای کوم ځای دی دغه ځای دا وګورئ دغه ځای دی نو که چیرې تاسو هغه بټن آپشن کلک کړئ هر وخت چې دین مخکې یوزر نوی کمپیوټر ته لاګین کیږي دین مخکې چې ریش لاګین شي مګنیفایر څه کیږي ورته فعال کیږي خو چې تاسو دلته د آپشن فعال کړئ ورته دا آپشن چې نه فعال کړ خو مګنیفایر بند شو دا خو دې لپاره چې دا فعال اوسي هلته بیا دا کار کوي دته صحیح ده نو دې لپاره دلته چې کله راشي سکرین ته دیز کې به مګنیفایر څه کیږي تاسو دا ګوره اوس فعال دی کنه دی فعال راغی مګنیفایر انټر مې کلک نو که چیرې وای چې نه داسې دې نه بیا هغه غیر فعال کوي تاسو نو دا ټول مسائل د مګنیفایر مربوط کیږي نور دونه زیات خبرې پکې چی نشته خو بیا هم کوم مهم موضوعات چې هغه برته تاسو ته تشریح کوم زه سموت ایج آف امیج ان ټیکس کله چې تاسو مګنیفایر استعمالوئ که چیرې دې آپشن باندې کلک کړئ دغه لیکل سموت کوي منظم کوي تصویر تاسو ته منظم کوي دته کوی چې نه ډېر منظم مخه صحیح ده غیر فعال کا بل انورډ کلر باندې کلک وکړو دا کوم رنگ چې تاسو استعمالوئ د دې برعکس رنگ کوي ګوره سپین دی تور کیږي تور سپین کیږي انورډ کلر باندې کلک وکړئ اوس وګورئ کلر څه شو انورډ شو ګوره دلته دې نوم کلک لرې کړو اوس وګورئ بیرته ودرېږه ها زه دا مګنیفایر آن کوم یو پیره مګنیفایر آن دی راغلم دلته ورته چې انورډ کلر پدې مې کلک کړو رنگ څه شو تور سپین شو سپین تور شو نو که چیرې وای چې نه مګنیفایر چې کله آنی هغه وخت کې دا کار مه کوه مغه خپل رنگ چې شي هغه ماته خیا اوس هم خپل رنگ کوي بعضې کسان د سیدا سپین رنگ سر صحیح نه معلومي تور رنگ کې بیا سپین رنگ بیر خسته معلومي وای چې دغه حالات دي شي دا دې لپاره استعمالی دا مغه حالات کې که چیرې تا مګنیفایر ان کړی دا اوس ګوره که چیرې آف اوسې کار نه کوي هر څه چې کلک کوي کار نه کوي لکه مخکې چې ونډر لاګ ان سکرین مې چې تاسو ته راوستو نو بلې لیکلی دی چینج مګنیفایر ویو که چیرې ته غواړې چې ستا سکرین فل سکرین شي نو هغه دپاره کنټرول آلټ ایف شارټ کټ کې ده مګنیفایر ته استعمالوئ غواړې فل سکرین شي کنټرول آلټ چیرې ایف دی زه راغلو مګنیفایر مې آن کړ صحیح شو مګنیفایر آن شو کنه زوم مې زیات کړ دا اوس وګوره دا مې زیات کړ اوس که چیرې ته غواړې چې دا فل سکرین شي کنټرول آلټ ایف باندې کلک وکړه ستا سکرین څه کیږي وخی دا زما په خپل شارټ کټ کې کارونه کو دا فل سکرین کیږي دلته دا بیرته زه څه کوم سل فیصد کوم چې صحیح تصویر وښیي نو کنټرول آل کنټرول ایف وکړه نه چې په دې کلک ستا سکرین څه کیږي فل سکرین کیږي که چیرې زه وغواړم چې هغه شي ګوره لینز والا سکرین درې شي کنټرول آلټ ایل انتخابوم بل چیرې کنټرول آلټ ڈی ده ګوره مګنیفایر آن دی آل کنټرول ڈی بند چې زه کله کلک وکړم زما سکرین دغه شی شو دی که نه دی که چیرې کنټرول آلټ ایل کلک کړم په دې شکل سکرین مې بدلیږي راته دا اوس وګورئ تاسو ته هغه ځای ښیي کوم ځای زرابین غوندې دا ځای ګورئ او دا ځای زوم کوي او زوم کولی شي کنټرول وین کی پلس کلک کړه هماغه ځای غټۍ دته دا څه شی دی وګورئ هماغه ځای زوم شو که نه شو بیرته چې وین کی پلس ایل وین کی پلس منفی کلک کې بیرته څه کوي وړکۍ کوي درته خو که چیرې تاسو وایئ چې نه فل سکرین ماته وښیه آلټ کنټرول څه شی وو ایف ایف چې کلک کې بیرته فل سکرین دا نور شیان ختموي درته پوه شو په دې باندې که نه دا دې دپاره استعمالیږي مهم موضوع دی لږ زر توجه ورته وکړئ په همدې شکل نور خدای بل آپشن یې دلته لاندې دي دغه مهم مهم زده کوي نور پسې ګرځي ما بلې لیکلي دي هاو مګنیفایر فالو ماوس پوینټر کیبورډ فوکس ټیکس کارسر نریټر کارسر ګوري کله چې زه مګنیفایر فعال کړم دا مې فعال کړ صحیح ده او د صفحې زوم زیات کړم او کچیرې دغه آپشن فعال وسي ماوس پوینټر کله چې زه دا ماوس پوینټر انتقال حرکت تر کومه خوادي خوځي کنه دغه صفه دغه سره صفه هم حرکت کیه خوادي خوځي ګور ماوس خو توړم صفه دی خو ته راځي او کچیرې بیا ماوس دی خو توړم صفه دی خو ته راځي کچیرې می دا آپشن کلک کړی نه وي نو بیا چې زه ماوس خوادي خو توړم متوجه ستاسو تاسو صفه دی خو ته نه راځي ځکه زما ماوس چې دی مګنیفایر نه فالو کوي نو دا ډیره مهم آپشن دی
نو په دې خاطر باندې چې کلک وسی خدي په همدې شکل باندې کیبورډ فوکس ټیکس کارسر او نریټر بل لیکلی دی چې کیپ د ماوس پوینټر ویتن د ایج آف د سکرین او سینټر آن د سکرین. کله چې تاسو مګنیفایر استعمالوئ دا د ماوس پوینټر دی دا همیشه د سکرین په سینټر کې دی یعنی مطلب ته مګنیفایر ته وایي چې دا د سکرین په سینټر باندې زما ماوس همیشه ځان سره ساتي او په همدې شکل باندې دا کارسر چې کله تاسو یو څه پروګرام خلاص کړئ یو ټیکس شي لیکئ کارسر دې په کمزې کې اوسي ویس کیپ کې دا د سینټر د سکرین کې اوسي او که نه د بارډر یعنی د سکرین په ایج کې دې اوسي کنجونو کې دې اوسي. ورسره بله مهمه موضوع هغه ریډنګ دی دا ډېره مهمه موضوع ده. ګورې کله چې کېدای شي بعضې وخت کې زه د یو څه په سپلنګ باندې پوه نه شم یا یو څه تلفظ کولی ونه شم. که چیرې تاسو غواړئ چې دغه مګنیفایر چې دی دا تاسو ته هغه آپشن ولولي یعنی ریډ کړي تاسو دپاره دا آپشن هغه دپاره دی. اول ځل راځم دا خپل ماوس پوینټر دې باندې کلک کوم چې دغه مګنیفایر زما ماوس پوینټر څه کې فالو کړي او دا د مګنیفایر زوم چې دی کمومه ده یو سل لس میکو. اوس وګورئ دلته یې لیکلي دي چوز ا موډیفایر کی چوز ا موډیفایر کی که چیرې زه دلته انزرټ بټن واخلم یا مثلا کپس لاک بټن واخلم یا هر یو بټن چې واخلم ما کپس لاک بټن واخیستله دا بټن اوس زما په کیبورډ کې چې کله زه مګنیفایر استعمالوم دا په د موډیفایر په نوم باندې یادیږي. د موډیفایر کی سره سره دلته موږ سره بعضې نورې څو بټنې دي مثلا موډیفایر کی پلس انټر دی دا څه دپاره استعمالوي که چیرې ته غواړې چې کله مګنیفایر ستا هغه ټیکس لولي په کمزې کې چې ته اوسې هغه پاس کې هغه سټارټ کې یا ریزوم کې دې دپاره موډیفایر کی چې موږ سره کپس لاک ده او انټر دی دې باندې کلک کړم هغه څه کیږي پاس کیږي او سټارټ کیږي. او که چیرې وایي چې سټاپ ریډنګ انی کی صحیح شوه نو که چیرې ته غواړې چې مګنیفایر چې دی یو څه شی سټاپ کړي یو څه ریډ کوي ته وایي چې هماغه دغه دا سټاپ شي نو کله چې کپس لاک باندې کلک وکړي او انی کی د کیبورډ نه وایي هغه څه کوي سټاپ کیږي. په همدې شکل باندې که چیرې ته غواړې چې ریډ فرام ماوس پوینټر کوم ځای کې چې ماوس پوینټر یې هغه ریډ کړي نو ته به څه وکړې موډیفایر کړي چې موږ سره کپس لاک دی ورسره لفټ ماوس کی باندې به کلک وکړي دا یو رایټ کړي د ماوس کې یو رایټ کلک دی یو لفټ کلک دی نو لفټ کلک چې کلک وکړي هغه ریډ کوي درته. په همدې شکل باندې که چیرې وایي چې ریډ پریویس سینټینس نو بیا به موډیفایر کی پلس ایچ وایي که چیرې وایي چې ریډ نیکسټ سینټینس موډیفایر کی پلس کامن کلک کوي. اوس وګورئ ریډنګ څنګه کوي مګنیفایر. دلته د موډیفایر کی چې ما چې انتخاب کړی دی موډیفایر کی دپاره ما انتخاب کړی کپس لاک چې کله زه کپس لاک او انټر باندې کلک کړم هغه ځای کې چې زما مثلا سلیکشن دی هماغه ځای مګنیفایر ما ته لولي. ګوري ما دا انتخاب کړی دی نو اوس چې زه کله کیبورډ نه کپس لاک ونیسم او انټر باندې کلک کړم مګنیفایر به دا ما ته لولي چې دا څه شی دی. کپس لاک باندې ما کلک وکړو صحیح شوه کپس لاک باندې کلک وکړو او انټر باندې کلک وکړو سینټرډ آن د سکرین دا تاسو ګورئ ما ته مګنیفایر دا څه کوي لولي. که بل ځای انتخاب کړو مثلا دا مې بند کړو دلته راغلم دا بل مې انتخاب کړم ویتن د ایج دا مې انتخاب کړو اوس چې کپس لاک انټر باندې کلک کړم دا ما ته لولي. ګوره کپس لاک او انټر مې ونیو ویتن د ایجز آف د سکرین اوس که چیرې یو جمله غټه اوسي مګنیفایر یې وایي که نه تاسو ته هغه تلفظ کوي چې تاسو دغه په تلفظ نه پوهېږي یا جمله نه شي ویلی نو د جریان د لوستلو کې که چیرې تاسو غواړئ چې دا ریډنګ چې دی سټاپ شي ګورئ ما کپس لاک کلک انټر مې کلک دا وایي ما ته او که غواړئ دا سټاپ کوي کی کلک کوي ګوره سټاپ شو ما یو بل کی باندې کلک وکړه ځکه چې ما ورته ویلي کپس لاک چې زمونږ موډیفایر کې ده او ورسره انی کې چې زه کلک کړم دا ما ته ریډنګ سټاپ کوي. او که چیرې ته وایي چې زما ماوس پوینټر کوم ځای کې هغه ځای د ماته ولولي مثلا دې ځای کې ما ماوس پوینټر دغه ځای کې دی صحیح ده زه غواړم چې دا ځای مګنیفایر ماته ووایي نو تاسو به څه چل وکړئ موډیفایر کی به ونیسي او ماوس کې به لفټ کلک باندې کلک وکړئ موډیفایر کی زما کپس لاک د لفټ کلک باندې ما کلک وکړو یوز دیز کمانډز ټو هاف مګنیفایر ریډ فرام یور سکرین هغه ځای کې چې زما کارسر دی هماغه ځای دی اوس ګوره دا روان دی وایي که چیرې تاسو غواړئ چې دا سټاپ شي دلته ماته ویلي دي سټاپ ریډنګ څنګه کولی شئ تاسو کپس لاک ونیسئ چې موډیفایر کی دا او هر بټن ووهئ بیرته سټاپ شو نو په دې شکل تاسو د ونډوز 10 کې تاسو د مګنیفایر څخه استفاده کولی شئ چې دا ډېر یو مهم کمانډ دی. بیا راځم څه کوم دا مګنیفایر بیرته دیزی نه بندوم دغه نه وروسته موږ سره کلر فلټر دی که چیرې تاسو غواړئ خپل کمپیوټر باندې نور کلرونه آن کړئ
نو دلته مونږ سره په دې خاطر باندې چې یو تصویر تاسو په راحتۍ سره وګورئ یا یو رنگ په راحتۍ سره تاسو وپیژنئ صحیح ده. نو دلته وګوره دا ټرن آف دی، که چیرې تاسو آن کوي اوس تاسو کولی شئ نور کلرونه په دې باندې آن کوي صحیح ده. اوس فیلن چریز ما سره ریډ او ګری کلر دی، زه ورته یم چې دا بدل کړه دې بل کلر ته تاسو وګورئ. نو دا څو رنگونه سره یوځای شوي دي، تقریبا 9 کلر دي، څو مختلف رنگونه دي. که غواړی چې بلو یا یلو هغه شي پکې دا انتخاب کړي، که چیرې غواړی ریډ ان گرین دا هغه شي دا انتخاب کړي، او که چیرې تاسو غواړی چې دا کم موجوده کلر زما په کمپیوټر کې دی د ده برعکس کلر تاسو ته وکړي انورټډ انتخاب کړي. ګوره د چیه چې سپینی هغه به تور کیږي، سوري هغه برعکس کوم رنگ دی هغه رنگونه به تاسو ته کوي، او که وایي چې نه ټول رنگ دی زما د کمپیوټر څه شي پنسل رنگ غوندې شي، ګرای سکیل دي شي که نه تور دی نه یي پنسل رنگ غوندې شي، بیا دا ورته انتخاب کړي دا ګرای سکیل دی. او که غواړی چې د ګرای سکیل انورټډ برعکس رنگ تاسو ته راوړي بیا دا انتخاب کړي ورته. زه د ټول نه تیریږم، ریډ ګرین مې انتخاب کړو، دا کلر مې تطبیق کړو. دلته دې دپاره شارټ کټ کیم ده، که چیرې غواړی تاسو دغه مونږ سره دا یوز کلر فلټر چې دی دا زه په شارټ کټ کی باندې آن او آف کوم. دا اول به دا بټن تاسو آن کوي، الاو د شارټ کټ کی ټو ټاګل فلټر آن اور آف. شارټ کټ کی چې دا وین کی پلس کنټرول پلس سی ده، زه چې کله وین کی پلس کنټرول پلس سی کلک کوم ګوره هغه آن شو، بیا چې وین کی پلس کنټرول پلس سی کلک کوم بیرته آف کیږي. او که چیرې دا بټن تاسو غیر فعال کړی بیا دا بیا کار نه کوي. ګوره زه وین کی پلس کنټرول سی مې کلک کار نه کوي. دا مونږ سره چې شی کلر فلټر دغه نه وروسته های کنټراسټ کلرونه مونږ سره شته، که چیرې تاسو غواړئ خپل په کمپیوټر باندې های کنټراسټ والا کلرونه استعمال کړئ تر څو ټیکس او پروګرامونه یو بل څخه په متفاوت شکلونو باندې وګورئ، نو دا آن کې دام چې آن کو ستاسو وګورئ ستاسو د کمپیوټر رنگ به بدل شي، ځکه دلته مختلف دا رنگونه مخکې نه جوړ شوي دي، دا مونږ جوړ کړي دي. او دا چې د کمپیوټر بلټن کلر نه زور تم چې دا کنټراسټ وان تطبیقوم په همدې شکل باندې، زه غواړم چې دا بل رنگ تطبیق کوم پہ دا بل تطبیق کې. ګوره تاسو که غواړئ چې های کنټراسټ بلیک کلر تطبیق کوم په دې باندې های کنټراسټ بلیک کلر، تاسو زیاتره کسان غواړي چې مثلا بلیک کلر کې مثلا د خپل کمپیوټر وګوري یا تور کلر کې وګوري دوی راحت وي په دې کې، نو تاسو دوی ځینه دا کار کولی شئ. دلته تاسو وګورئ چې کله تاسو های کنټراسټ بلیک کلر واخلئ، دې دپاره ډیفالټ ټیکس کلر چې دی سپینی ټیکس کلر چیرې سپین دی، هایپر لنک دا رنگ کی، ډسیبل ټیکس چیرې په دې رنگ کی. اوس مثلا زه نوٹ پټ پروګرام خلاصوم، نوٹ پټ پروګرام چې ما وبخې نوٹ پټ پروګرام دی کې چې کله زه لیکل کوم د لیکلو رنگ سپین دی، دا ولې ځکه دلته انتخاب شوی دی. که چیرې غواړی دا کسټمایز کی تاسو کسټمایز کولای شئ، دلته راځئ رنگ ورته انتخاب کړئ کوم رنگ غواړی، مثلا ما ورته دا پرپل رنگ انتخاب کو، دغه نه وروسته تاسو ډن باندې کلک وکړئ او اپلای باندې به کلک وکړئ. چې اپلای هم کلک کړو خو تاسو په دې کې تغیرات نشي راوړستلی، دا د کمپیوټر کنټراسټ کلرونه چې دي کولی شي دا په بل نوم باندې سیف کړئ، کسټم په نوم باندې ما دا سیف کړو صحیح شوه، کسټم په نوم مې سیف کړو وبخې سیف نه شو، کسټم هغه نه وروسته سیف او اپلای باندې کلک کوم. اپلای چې دې کلک وکړو اوس تاسو وګورئ نوټ پټ کې چې کله کلر لیکل کوئ تاسو دغه رنگ به هغه شکل ته بدل شوی، البته تاسو دا کسټم واخلئ. دلته ما کسټم په نوم باندې هغه انتخاب کړو، دا چې انتخاب کوي اوس تاسو وګورئ ستاسو د هغه رنگ څه شو بدل شو. نو په دې شکل تاسو بلټن های کنټراسټ رنگونه هم انتخابولی شئ او خپل ځان ته کسټم هم جوړولی شئ. دا وګورئ دا نور کسانو جوړ کړي دلته، نو دا دې ځین تاسو جوړولی شئ. بل مونږ سره نریټر دی، نریټر باندې انشاءالله په بل درس کې په تفصیل باندې تفصیل سره خبرې کوو. دا زمونږ د نن ورځې درس، زه څه کوم دا رنگونه شیان مې چې تطبیق کړي دا بیرته هغه پخواني حالت ته راوړم، دا های کنټراسټ کلر بیرته بندوم، هلته راځم دا مې آف کړو تر څو کمپیوټر پخواني رنگ ته راشي. په همدې شکل باندې کلر فلټر هم بندو، مدام هم بند کړو، مګنیفایر دی پکې، نور څه خاص خبر نشته ده. نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس، که چیرې تاسو کوم سوال لرئ کولی شئ ما سره خپل سوال د واتساپ د دغه شمیرې تاریخ نه شریکه یا د ایمیل تاریخ نه ما سره ارتباط ونیسئ. او که زما د کمپیوټر نور درسونه غواړئ تاسو وګورئ یا ډاونلوډ کړئ، یوټیوب ته لاړ شئ، ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده، زما د یوټیوب چینل تاسو ته خلاصیږي، هغه کې مختلف پروګرامونه ما جوړ کړي د کمپیوټر، کولی شئ دغه څخه استفاده وکړئ.